Bismillahirrahmanirrahim. In lecture zamanga pe example 10.1 or assignment 10.1 bandire. And the example 10.1 to worry frequency of oscillation. What is the frequency of oscillation if the time period is 20 milliseconds? په دې example 10.1 کې وایي چې زموږ سره فرض کړه ټایم پیریډ چې دا 20 ملي سیکنډ دی نو د دې فریکوینسي به د دې اسیلیشن چې کوم اسیلیشن کېږي د دې دا فریکوینسي به څومره شي که چېرته ټایم پیریډ د دې څومره دی 20 ملي سیکنډ دی تاسو په ګیون ډیټا کې ولیکل چې ټایم پیریډ موږ راکړی دی 20 ملي سیکنډ ځکه ملي زموږ سره دا پریفکس دی سره نو 20 په خپل ځای ورګوي ملي زموږ سره برابر دی 10 پاور ماینس 3 سیکنډ په خپل ځای ورګوي اوس به موږ داسې کار وکړو چې دا پوینټ موږ د لیفټ هینډ سایډ راوړو دا پازیټیو کېږي 1 2 او یو څه 0 بل ورګوي نو 0.020 سیکنډ دا 10 پاور ماینس 3 به شي دا به وړاو شي ختم شي نو ټایم پیریډ زموږ سره څو راغی 0.02 سیکنډ required data کې موږ سره frequency f غواړي موږ پیژنو چې f is equal to 1 over t اوس په کې ویلو پټ کوي 1 خپل ځای ډیوایډ بای کیپټل t کوم ټایم پیریډ موږ ته ځای دی 0.02 سیکنډ اوس 0.02 دا چې په 1 چې په 0.02 ډیوایډ کې دا تاسو څه درکړي 50 پر سیکنډ ځکه چې دا سیکنډ پاس کوي دینه پر سیکنډ جوړیږي موږ ویل چې پر سیکنډ دا زموږ سره د فریکوینسي یونټ دی او پر سیکنډ ته بل نوم چې کومه دی نو هغه ته هرټز باندې کېږي نو هرټز پر دې فریکوینسي باندې څو راشي دا به 50 هرټز راشي How the assignment 10.1 to worry with period of oscillation. When an object oscillates with a frequency of 0.5 Hz, what is its time period? وسی موږ له د یو object چې oscillate کیږي frequency را کړی د 0.5 Hz ته د time period به څومره شي په ګیون ډیټا کې تاسو ولیکئ frequency را کړی د 0.5 Hz required data کې موږ سره غواړي time period موږ پیژنو چې t is equal to 1 over f یا f is equal to 1 over t دا یو بل reciprocal دي کړی time period به برابر شي 1 divided by frequency موږ سره 0.5 per second یا hertz ده نو دلته اوس موږ پر سیکنډ په دې ولیکو چې ځکه زموږ سره ټایم پیریډ یونټ زموږ سره سیکنډ دی نو موږ ځکه د هرتز په ځای څه ولیکو پر سیکنډ به ولیکو اوس ټایم پیریډ موږ سره څه برابر شي 1 چې په 0.5 ډیوایډ کړه د تاسو درګي 2 او پر سیکنډ دا چې پاس راوخیږي دا سیکنډ نه پاور په پلس نو سیکنډ به شي ټایم پیریډ به سره 2 سیکنډ